لي بیا زما کله کول دی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو کلیپ شیر کوم نن دی سنډی ریز و 3 اکتوبر 2022 دا تاریخ دی ایتوار ریز چونکه زدن په کلی کې موجود نه نو په دغه واجه موږ نه دا پروګرام می شو دی وده دی ګلونو پروګرام او دا پروګرام دی عظمت علی سن افلیټ جانزیب خان محله ټټار خل کوټ لیکلان دی هغه دی وده باقاعده نن دی هغه آغاز وشو پروگرام او ان شاء الله دی خیر سره دا شورت غونډه کې ویډیو کلیپ ملګرو ریکارډینګ پیښ کړه ته سره ویل کا په خپل چینل باندې شیر کو سپیشلی ټولو کتونکو ته ډېر ډېر دو سلامونه او سپیشلی دی عظمت علی دی چې سمرم فیملی دا دی مرحوم جانزیب د دی موږ دی طرف نه ټولو ته دا دی وده خوشي ایڈوانس او کې ډېر ډېر مبارکباد مخکې چې کوم پروګرامونه روسی دی خیر سره دی نیکو او دی ډوله اوبه تو سره یو ټیم په ټیم سره ویډیو شیر کو بس دو شارٹ ہوتی کی ویڈیو کلپ ہو گرے نورو ملگر اس ریم فارورڈ کے اوشی دی امتو دی گلینو پا باراکی پا غیب ڈیکوریشن پا سسٹم کی سلسلہ کی پا دیتی ما دی بویا دی مورننگ 9 o'clock تی گلونو لگا ودی گلتا ہے کورونا یہ گڑے کورونا نا ٹائم کورونا نا ٹائم کورونا نا واش کورونا نا چی کول دی مویا را غلی ہو او دا غا خپا و دا کڑا پا خپل و دا کی پا خپل لگیا دا خپل خدمات کئی او دا غیلی ہوئی خیجاولا پاست ہے او دا بتنا پا دا غیر کزی جی او یو خیاول حالت ہے تے خیاول ہے بکاڑا بیر کو او تو تم خیاول ہے رکو دوی پہ بکاڑا تنا عوام رغل ہے او عوام روسی نور نور او پدی تے مونے یا مت دے کا قتل می لگیا دی فقیر جی ہم تو سم قتل می دیتے دی میں سم پڑھا ہے او قتل می وتے دی چوی وتے دی او بل تو سی عوام تو کیسا خوش خواہ بھی برکی اوال نے ایڈوانس پھر کما روسا اے مول دی طرف دے تو ایڈوانس من براکشی خیر دی غالے بس چ سمر مخلق دی ویڈیو گورے ٹول تے مدد میں لیڈر دا دا ہو سلام چ سو کی گورا ہے تا ڈیر ڈیر سلام مجھے سو کی نہ گورا ہے تا پسے ڈبل ڈیر سلام نو بس اے خیر سر دی موے ودے پروگرام دے پپ چ خیر سر لگی دی جے پچ بھی دی ویڈیو دی نو بس دو سی گلن پروگرام دے یار دوست میرا غلط ہے بس بلگیری ٹول رغلی دی وسا بس روان دی دا لکٹی می چا تاسو او جاده شه له ویل چې په لمن ترډو نو لښ خپا کې جر نه بګی ما کا خپا کې جه خدای مو خوشحال کوم وی به ته دعا کوم دیو سیوا کرنا ما کی اے شادی مبارک کو زیاج مبارک راوڑی دی ہم تو گلنا دو برا اس بیا ٹین دے تو ذات زمیر رکھ تلے دے کبیرا تو زمیر دے دو اکیم آمیر دے دو نال بولا غریب لگیا خوب بڑا کے پر صحیح ہم تو نیلان خبر رہے تھے سب میں گلو ندی خبر څنګه او بھائی دا څه دی ير کوم دا یو ته پوهه خبر وره څه با دا څه خبر کی دا بڑا کی کومې دي دا تعالی زه بوستو یان کوم نه راوړي او بولې نه پبې نه راوړي مې یو ته چاکليټي هغه نه راوړو کینډي نه راوړو مو کوي دا او ته نیم راوړو نه دا ته نیم ير کوم دا خپل خو نه نه نو څنګه او دا خلک سره چې راوړو خانو به دا وله هر دا کیمرامن راوړي
ڈاکٹر صاحب ارے کا لیٹ بھی نش ایسا جوڑی لو سوچت کیا لگا ہمارے